کوای شو چې د دوی ذهنونه وژغورو هغه باید رښتیني اتلانو سره اشنا کړو. خالد بن ولید، صلاح الدین ایوبي او نور اسلامي اتلان او زموږ د وطن اتلان الحمدلله خپل اتلان هم کم دي. زموږ راځو نورو ته ګورو سبحان الله. موږ تاسې الحمدلله داسې یو تاریخ پاته داسې تر ننه پورې دنیا لرزولې ده، مګر متاسفانه هر چیز د امریکا لاس ورغی دغه ملک ډېر زیات خرابېږي، خو افغانستان بیا مژغورل شو الحمدلله. اوس باید موږ تاسې مسؤلیت داسې د خپل اولادونه خپل فامیل سم وساتو انشاءالله تعالی. هغه دغه نه ده پر صراط المستقیم باندې وساتو انشاءالله د هغه عز وجل په قدرت سره. بیا هم درته وایم هدایت د خدای لخوا ده، موږ ته صرف عاجزي او دعا ده انشاءالله تعالی. دعا ورته کوو خپل اولادو ته د تاسې اولادو ته الله سبحانه وتعالی وساتي انشاءالله تعالی. هېڅ وخت اجازه مه ورکوئ چې رسنۍ د تاسې د اولادو ذهنونه کنټرول کړي. هغو ته وښایي چې اصلي ارزښتونه ایمان، علم او عدالت ده، نه مادي ژوند. زه دا نه وایم چې دا ټولې رسنۍ خرابې دي، ټکنالوژي نه ده خرابه، موږ طریقه سې موږ استفاده ځینې کوو، هغو سره باید پام ونیسو. موږ تاسې باید ټکنالوژي یوز کړو چې خپل علم زیات کړو، خپل دانش زیات کړو، خپل بزنس مخکې بوځو. دا زموږ کاروبار څه دی، څرنګه موږ کولی شو چې د ټکنالوژي کار واخلو چې کار مخته ولاړ شي، نه چې سبحان الله ناقه شیانو ته په ټیک ټاک کې ګورو بدون له دې چې له ځان سوال